پختون ګلوبل ته دا ډیره لویه فائدہ ده چې په دا نړۍ کې هر ځای کې د پختون ګلوبل ملګری موجود دي او هغه خپل ډیر کې بچی ټیم د پښتون ګلوبل د لپاره صرف کی او خایسته ویډیوز جوړ کی او هغه مونږ بیا اپلوډ کوو. او اوس په دا ویډیو کې نن مونږ ته دا فاروق را لېږلې دی زموږ ډیر ګران ورور دی او د دې نه مخکې چترال کې زموږ لپاره ډیر ویډیوز جوړ کړي وو. نو په دا ویډیوز کې زه خپلو پښتنو ځوانانو ته دا یو اپیل کوم، دا یو پیغام ورکوم چې تاسو پښتانه ځوانان زموږ د پښتون قوم سفیران یو، تاسو به ډیر بهترین کردار ساتو، د خپل کردار به ډیر خیال ساتو او چې کوم غیر قانوني کارونه دي د هغو نه به ډیر اجتناب کوو، غیر قانوني کارونه به نه کوو، غلا او دارنګې نور کارونه چې دي کوم چې په عموماً نن سبا په ځوانانو کې عام شوي دي دغو کارونو نه به ځان ساتو. او بله خبره دا چې غیر قانوني مایګریشن باندې کوو چې وطن پرېږدو په لیګل طریقه باندې په قانوني طریقه باندې به تاسو وطن پرېږدو، د وطن نه بهر چې ځو په غیر قانوني طریقه باندې به هېڅکله هم نه ځو. دا زما یو ډیر اهم پیغام دی تاسو لپاره. کوشش وکړي چې د کمپیوټر تعلیم حاصل کړي، د ټیکنالوژي تعلیم حاصل کړي او چې چرته هم تاسو خپل جاب کوئ، خپل ژوند کوئ، هلته به خپل چې کوم اخلاق دي هغه ډیر بهترین ساتي او هیڅ چرته به دا کوشش نه کوئ چې تاسو د یو کار د وجې ټول پښتون قوم طرف ته خلق لاس ونیسي چې دغه خلق دي. پښتنو تاریخ ډیر ښایسته تاریخ دی او انشاءالله موږ به خپل آینده ژوند هم ډیر ښایسته تیروو. پښتنو ځوانانو زنده باد، خپل محنتو کې، خپل کارو کې